बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नन ज़मंगा द 10th क्लास द फिज़िक्स नहम नंबर लेसन दे और पदे के बमंगा द यूनिट 1 एक्सरसाइज के चिकम न्यूमेरिकल क्वेश्चंस दी दग सॉल्व को नो अवलने प्रॉब्लम या न्यूमेरिकल चमंगला रखड़े दे a mass hung from a spring vibrates 15 times and 12 seconds. The dina bamunga given data wakhlu chida 15 times vibrate kigi no munga ba number of vibrations chaga 15 ne our time taken चाहे मंगला 12 सेकंड्स रखड़े रिक्वायर्ड पदे के सशदे वही चे टाइम पीरियड मालूम कई आओ फ्रीक्वेंसी मालूम कई फ्रीक्वेंसी चागा मंगा पस्माल एफ सर ज़ाहिरो दा मालूम वल्दी आओ दगशान टाइम पीरियड चागा मंगा पा कैपिटल टी सरा ज़ाहिरो दा मालूम वल्दी उस द सॉल्यूशन द पारा द फ्रीक्वेंसी द पारा मंगा फार्मूला पयो तेर लेसन के वेलेवा ची नंबर ऑफ वाइब्रेशन डिवाइड बाय टाइम टेकन नमंग बा द देर फ्रीक्वेंसी द पारा फार्मूला वलवली को चागा द नंबर ऑफ वाइब्रेशंस डिवाइड बाय टाइम टेकन नंबर ऑफ वाइब्रेशंस 15 दे 15 बामंगा डिवाइड को टाइम टेकन चागा 12 सेकंड दे पदेवे डिवाइड को नो 15 चे जमंग सरा प 12 बाने डिवाइड शी नो दाबा जमंग सरा 1.25 हर्ट्ज दा जमंग सरा फ्रीक्वेंसी मालूम शो بیا د ټایم پیریډ د لپاره دوه طریقې موږ استعمالولی شو یو دا چې ټي زموږ سره د 1 ور اف برابر دی اوس اف زموږ سره معلوم دی چې 1.25 نو که زه 1 ور 1.25 کیلکولیټ کم نو د هغې نه هم زموږ سره ټایم پیریډ معلومیدی شي او که هغه مخکینی فارموله معلومو نو ټایم پیریډ زموږ سره برابر دی مخکې فارموله چې کومه ده هغه استعمال کو نو ټي زموږ سره برابر دی ټایم ټیکن divided by number of vibrations time taken زموږ سره 12 سیکنډ دی نو 12 به راواخلو سیکنډ او دا به په 15 باندې ډیوایډ کو نو 12 چې مونږه 15 باندې ډیوایډ کو نو دا به زموږ سره 0.8 جوړ شي 0.8 او ورسره به زه سیکنډ ولیکم ځکه چې د ټایم پیریډ یونټ زموږ سره سیکنډ دی نو دا زموږ سره د دې ټایم پیریډ شو प्रॉब्लम नंबर 2 मंगला चरा कड़े दे पदे के वही कि a spring requires a force of 100 Newton to compress it to a displacement of 4 centimeter नो पदे के मंगला गिवन रखड़ी दी गिवन डेटा चिकमादा फोर्स मंगला रखड़े दे चागा 100 न्यूटन दे
کم زور چې په سپرینګ باندې کیږي هغه 100 نیوټن نو هغه پازیټیو دی خو سپرینګ چې واپس خپل کم ریسټورینګ فورس استعمالوي چې دا واپس خپل مقام ته لاړ شي ایکویلیبریم پوزیشن ته لاړ شي نو هغه به زموږ سره نیګیټیو وي ریسټورینګ فورس به همیشه دپاره نیګیټیو وي نو ما ورسره نیګیټیو ساین ولیکو بلې پکې موږ ته ټایم پیریډ to compress it to a displacement of 4 centimeter بلې پکې موږ لا ډسپلیسمنټ کوم چې موږ په x سره ظاهرو هغه موږ لا راکړی دی 4 سنټیمیټر او 4 سنټیمیټر چې زه میټر ته واړم په 100 باندې به دا ډیوایډ شي په 100 باندې ډیوایډ کول موږ په اسانۍ سره کولی شو په دې کې 2 مرتبې پس اشاریه په دې چار کې ولګوئ نو دا به زموږ سره 0.04 میټر شي په 100 باندې ډیوایډ شو نو دا به زموږ سره 0.04 میټر شي what is the spring constant required چې زموږ نه څه غواړي نو spring constant کوم چې موږ په کې سره ظاهرو دا معلومول دي solution دپاره به د هوکس لا مونږه لږه ډسکس کړې وه using هوکس لا زموږ سره داسې وه چې ریسټورینګ فورس زموږ سره برابر وي د ماینس کې ایکس کې پکې سپرینګ کانسټنټ دی ایکس پکې ډسپلیسمنټ دی او اف پکې ریسټورینګ فورس دی دلته موږ ته د کې ویلیو معلومول دي نو کې به زه یو سایډ ته کم نور چې څه پیرامیټرز یا ویریبلز پکې دي هغه به بل سایډ ته شي نو کې که زه په دقه سایډ پاتې کم او ایکس دی دې خوا راواړم دا هلته ماینس کې پاتې شو ایکس به دې خوا راواړو نو اف ریسټورینګ ډیوایډ بای ایکس به شي او دواړه سایډونه که زه په منفي سره ملټیپلای کړم نو کې به برابر شي ماینس ریسټورینګ فورس ډیوایډ بای ایکس ماینس په خپل ځای باندې د ریسټورینګ فورس ویلیو زموږ سره منفي 100 ده نو ماینس 100 ولګېدو او ډیوایډ بای د ایکس ویلیو چې هغه زموږ سره 0.04 میټر ده او دغه فورس چې دی نو دا په نیوټن کې دی منفي او منفي چې ضرب شي نو دا به پلس شي او 100 چې زموږ سره په 0.04 باندې ډیوایډ شي نو د دې نه به زموږ سره 2500 او نیوټن پر میټر د دې سره ولګېدو نو دا زموږ سره د سپرینګ کانسټنټ شو Problem number 3. A seconds pendulum is a pendulum with a period of 2 seconds. Second pendulum هغه ته وایي د کوم چې ټایم پیریډ 2 سیکنډ دی نو هغه زموږ سره سیکنډ pendulum وي په ګیون کې به زه ولیکم چې ټایم پیریډ کوم چې مونږه په کیپیټل ټي سره ظاهرو هغه 2 سیکنډه دی ځکه چې دا سیکنډ پینډولم دی او په سیکنډ پینډولم کې ټایم پیریډ 2 سیکنډ دی 2 سیکنډز دی How long must a second pendulum be on the earth په ارث باندې د جی ویلیو درکړې ده جی آن ار دا ورکوټه ای ما د ارث دپاره ولیکو چې دا 9.8 میټر پر سیکنډ سکویر وایي چې د دې پینډولم لمبایي به څومره وي په ځمکه باندې چې په ځمکه باندې د جی ویلیو 9.81
1 ورسره هم لیکلی هم ته ورمونږه 9.8 لیکو دی ورسره 9.81 لیکلی دی. and moon په مون سپوږمۍ باندې چې دا ورکوټه ام ما د مون دپاره ولیکو 1.62 میټر پر سیکنډ سکویر. سپوږمۍ باندې ګریویټیشنل اکسلریشن چې دی هغه زموږ سره 1.62 میټر پر سیکنډ سکویر دی. What is the frequency of the second pendulum at earth and on moon? مونږ ته ریکوایرډ چې دی نو په دې کې اوله کې مونږ ته دا ویلو چې how long must be a second pendulum. نو یو خو لینث معلومول دي نو هغه په ارت باندې هم دي نو ما ورسره ای ولیکو دا نه معلومه ده. بل لینث په مون باندې چې د دې پینډولم لینث به په مون باندې څومره نو هغې څه ما د ال څه ام ولیکو او دغه شان وروسته پکې وایي چې what is the frequency of the second pendulum او frequency on earth ای مې ورسره ورکوټی ولیکو او دغه شان frequency on moon ام مې ورسره د مون دپاره ولیکو چې په مون باندې به د دې frequency څومره وي. دلته مونږه د لینث معلومولو دپاره کم د پینډولم ایکویشن چې دی هغه به استعمال کړو. using the equation چې هغې کې ټي زموږ سره برابر وي د 2 پای into L over G انډر روټ چې ایکویشن تاسو ته په یادو باندې یادي چې ټایم پیریډ دپاره ایکویشن دی 2 پای into L over G انډر د روټ. په دې کې L لینث اف د پینډولم دی او G پکې ګریویټیشنل اکسلریشن دی او کیپیټل ټي پکې ټایم پیریډ دی. دلته مونږه لینث معلومو لینث اف د پینډولم معلومو نو چې د دې نه دا نور هر څه بل سایډ ته واوړي صرف L یو سایډ ته پاتې شي نو په دې باندې دلته سکویر روټ دی د سکویر روټ ختمولو دپاره به زه ټیکینګ سکویر اف بوث سایډز د دواړه سایډونو به زه سکویر واخلم ځکه چې سکویر او سکویر روټ د یو بل څخه ختمیږي نو دا طرف به زما سره شي ټي سکویر. دلته سکویر چې مونږ اپلای کړو اول به پې زه سکویر واخلم بیا به وروسته اپلای کړو نو دا به ټي سکویر شي. دا سکویر چې د 2 دپاره واغستی شي نو 4 به شي دا چې د پای دپاره نو پای سکویر به شي او دا چې د L over G انډر روټ دپاره واغستی شي نو سکویر سکویر روټ به ختم شي او L over G دا به پاتې شي. اوس دغلته به L زه یوازې پاتې کم نور چې ورسره څه دي نو هغه به دې خوا راوړم خو د یو خاص شرایطو یو خاص طریقې مطابق به زه دا راوړم. 4 پای سکویر دغه طرف ته په ضرب کې دی نو دلته چې راوړي نو دلته به په ډیویژن تقسیم کې لګي. جی الته په تقسیم کې دی نو چې دلته راوړي نو دلته به په ضرب کې لګي نو دا به شي جی ټي سکویر ډیوایډ بای 4 پای سکویر او دغه طرف ته زموږ سره صرف L پاتې دی نو ایکول ټو L شو. اوس به لینث آن ارت د ارت دپاره چې کله زه معلوموم نو زه به پکې د جی ویلیو هغه لګوم کوم چې د ارت دپاره ده او که د مون دپاره معلوموم نو د جی ویلیو به هغه لګوم کومه چې د مون دپاره مونږ لره کړي 1.62 د جی ویلیو چې د ارت دپاره زه معلوموم نو 9.8 به ولګوم. ټایم پیریډ چې هغه زموږ سره 2 سیکنډز دی نو 2 به ولیکم او دا به سکویر کم او ډیوایډ بای 4 او انټو د پای ویلیو 3.14 ده او دا به سکویر کم.
دا 2×4 او دا 4 خو به د یو بل څخه ختم شي خو 9.8 به ډیوایډ کو په 3.14 سکویر باندې نو دا اپراکسیمیټلی زمونږ سره تقریبا د 1 برابر دی 0.99 جوړیږي خو دغه تقریبا د 1 برابر دی نو ما 1 میټر د دې لپاره ولیکو بیا بل پدې کې مونږ ته فریکوینسي معلومول دي د فریکوینسي معلومولو لپاره چې زموږ سره ټایم پیریډ شته دی ټایم پیریډ چې زموږ سره شته نو فریکوینسي مونږ په اسانۍ سره معلومولی شو فریکوینسي اف زموږ سره برابري د 1/t نو اف به برابر شي که د ارض دپاره زه اخلم او که د مون دپاره اخلم د دواړو دپاره زموږ سره یو شان جواب جوړیږي نو 1 د ټي ویلیو چې هغه زموږ سره 2 سیکنډه ده نو 1/2.5 هرتز جوړیږي او دغه شان که زه د مون دپاره معلوموم نو بیا هم ټایم پیریډ خو هلته هم په مون باندې هم 2 سیکنډز موږ له راکړی دی او په ارض باندې هم 2 سیکنډ راکړی دی یعنې سیکنډ پینډولم دلته هم دی او سیکنډ پینډولم په مون باندې هم دی نو بیا هم تاسو 1/2 واخلئ دا به 0.5 او ورسره هرتز یونټ به ولیکو